السلام علیکم جمشید صاحب څنګه بخیرتي بدشادي جمشید صاحب ما سیټ اپ دادی ماشاءالله نن ما یو ویډیو وکړه هغه مراره ته مولي چې را جوړک نو دا ویډیو دا رنگ را جوړ کړی دا ته وګور ماشاءالله دا زما سیټ اپ دی الحمدلله ډیر شسته سیټ اپ مروان دی الله تعالی دې برکت پښکې واچي الله تعالی تا تم زندگی در کې چې دا پروګرام تا جوړ کړی دا.